السلام عليكم قدر منو من والو انا راغليو د ګوکن یوی خوګی دریتا شوګاتا ډیر زات خپل زید ډیر زبردست سندری دا غوړم چې د دې زید دی وبو د خپل د دې علاقې د خپل در سره شریک کم تاسو تیم خوند او مزه واخلی او موږ تیم خوند او مزه واخلو غرض د دې زید دی چې د بونیر چې کوم خپلګان دی نو دا موږ بهر دنیا ته اختاره کو هغه ته وخیو د دې علاقې چې کوم حسن دی او کوم جمال خوده پاک دی لور کړي دی چې دا د ټول علاقې تختاره شي دا ټول پاکستان دا ویلی او د دې علاقو خلق دلته بیا راځي دلته د ټوریزم هغه چې کوم مواقع دي هغه ډېرې زیاتې دي خو بدقسمتي دا ده چې حکومتي پاملرنه دې علاقې ته پکار ده نو که دغه حکومتي پاملرنه دې علاقې ته وشوه نو د دې زیات حسن چې کوم دی د دې علاقې چې کومه مزه ده کوم د دې هواګانې دي کوم اوبه دي او کوم شینوالی دی کومه ښکلا ده نو یقینا دا ډېره زیاته سیوا ده تاسو وګورئ دغه سمندرونه د ستري شي کوم د دې نه خوند او مزه واخلئ قدرمنو مینوالو د ګوکن د دې درو د خپلا تاسو لیدلی شئ یقینا د اوبو دا رواني او د خپلې دنګ دنګ غرونه او د شنې شنې علاقې نو د دې دا منظر یو بدبوشي د خپلا یې ډېره زیاته سیوا ده زما خو په خپل ځان اندازه یې ډېر زیات خوښ شو نو ځکه ستاسو سره هم دغه څو عکسونه شریکوم قدرمنو مینوالو امید لرم چې دا نننۍ خپرونه به ستاسو ډېره زیاته خوښه شوې وي دغه علاقې او د دې دا حسن به تاسو لیدلی وي تر نورو خپلو ویډیوګانو دپاره زموږ پیج ګورئ تر هغې په لوی الله هم سپارم د الله په امان